سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، عزيزانكم بيان جستاسك مخفي كافي مدينة روان دي. تاسو ورس کړو چې ارا خبره لګه په غور اوري او بیا په لک سوچ کړ. نو الله پاک دا صلاحیت ستاسو په دماغو کې ایښې دی چې په یو نتیجه به مرسئ. خبره دا وه چې دا الله لفظ چې دی الله دا په اصل کې الهونو او د اله مانا دا حیران کن. دا کائنات ټول دا الله دی، دا موجودات ټول دا الله دی او دا الله ملک دی. په دې کې هر کار چې هغه کوي نو دا ټول کائنات ورته حیران دي او د دغه حیرانتیا علاج چې دی هغه الله پاک هیچا ته نه دی ورکړی. دا علاج خدای چاته نه دی ورکړی چې یو کار وکړي او ته حیران شې او د هغې ازاله وکړي. عزیزانو طاقتم وی قوتم وی زورم وی او الله پاک داسې یو کار در سره وکړي چې دنیا ورته حیران. بیا سره د قوت او سره د طاقت په یو منټ کې در باندې قیامت کی ته حیران یې چې دا سو سو د دې وجه نه هېڅ شی داسې نشته چې تاسو کې غرور وکړي. تاسو دا ووایئ چې دا قوت او دا طاقت به ما بچ کی نه، دا الله رانیونکی او دا الله گرفت چې دی هغه هیڅوک نشي بچ کول. نو دې وجه نه هر وخت ځان ته اډو څه وایئ ما او مه دا ځان څه شی ګڼئ، ځکه چې د الله د زور او د قوت او د طاقت په مخ کې تاسو هیڅ شی نه. تاسو وګورئ تیره جمعه باندې بېنظیر د ټول پاکستان وزیر اعظم وه او په نن جمعه باندې څه شی؟ هماغه ورځې دي، هماغه اوقات دي. په تېره جمعه سالو او نن جمعه باندې سالو. بیا ورته هغه سړی را پاسئ د غور خبره دا ده
موس تشه کړو دربار ته ورواستول ورته وی چې د توا چې دا تسوي چې زه خدای یم دومره لوی ډیل چې څلور سوه کاله یې عمر او څلور بیا یې موسی والا پیدا کړو د ده په کور کې لوی کړو واستولو موسی موسیٰ علیہ السلام جو دربار تورننا و تو ورتلت خدای نہیں فرعون ہوئی چیز والی خدای نہیں ستا خدای سکی ویل زما خدای مڑکول و جوندی کول کئی نو فرعون ہوئی چیز دا خزم کولے شن یو سڑی باندے دا مرگ حکم کرے و اغای پریخو یو نسڑے رونی و اغای مرگ یو ګور امړې مې ژوندې کو ژوندې مې مړ کو موسی علیہ السلام له کې خیال وکړو چې دا څه په جاهل واورې دما ورته الخدا کنه ته چې ځان ته خدای وې ان الله یاتی څنګه ده بالشمس من المشرق فات بها من المغرب زما خدای نور د دې طرف راخی جی کته خدای نو د دې خانه روخی جو نو الله فرمایي چې فبهت الذی کفر فرعون حیران پاتې او په موسی علیہ السلام پسې موسی علیہ السلام مخکې منډې والے او د سره د فوج ور پسې منډې والے چې دریاب تورسید نو الله پاک موسی علیہ السلام ته په دریاب کې دو لس لارې جوړې کړې ځکه چې دیو سره د مرګرو دو لس لارې یوه لارې جوړه کړه د اوبو دیوالونو منځ کې بله لارې جوړه کړه بله لارې موسیٰ علیہ السلام چې په ور روان شو نو مرګرو یې کې دا خیال راغی چې هغه خوالارې خلک به زموږ مرګري اوبو وړي نو الله ورته په خپل قدرت کامله سره په اوبو کې کړکۍ جوړې کړې نو دوی به روان مو او په کړکو کې به خپلو مرګرو تم کتل چې دا غم موم پړنې فرعون چې د دریاب غاړې ته ورغی نو مرګرو ورته وی چې ورځه پې کنه ته هم خدای کړه دې پوه شو چې بس زما د هلاکت ورځ ده نن غیرت ونیو او پرې ورګډی شو چې په لارو ور روان شو چې سره د فوجا او سره د مرګرو د دریاب منځ ته ورسېد نو الله اوبو ته حکم وکړ چې وینیسه په اوبو یې رونیو اسے ویما چه دا اللہ دا قوت مظاہرہ ہو گئی او بس اکرانی وی نشی او بوئی رونی ہو چه راوینی ہو موسیٰ علیہ السلام دا دریاب پغاڑا ورطا ولار تماشای کول چه راوینی ہو سوخ کے آواز وکړو موسی علیہ السلام ته وی ستا خدای منمه که خلاص مې کی نو هغه ورته آواز وکړو چې الان قد ندمت ولا ينفع الندم اوس پیمانه شوې اوس پیمانتیا څه سود نه لري قرآن کې راځي وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ
يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. ده ديخ پلي بادشاهي ده بچاو ده پارا ده تن جميعان ويلي چه ستا پا بادشاهي كي با يودا سعلك پیدا كيگي چه ده غد الله سبت غر كي نو ده حكمكو چه سمرا لکان پیدا کیگی طول علالوی او جناکی چه پیدا کیگی پریدهی پا دغا کال باندی او یا زرا لکان موسیٰ علیہ السلام تا خدای او بیاوی چه او یا زرا لکان فرعون علال کری او یا زرا چه غالک پکی چرت پیدا نشه و دغا لالول دوران کی قدرت موسیٰ پیدا کر مورو بوتا واچولو ادو یا قصہ دا او دد پا غیق کی لوئی کرو او بیا ور سرچو کرو چی اغا وقتم یاد کئی و اذ فرقنا بكم البحر فانجیناکم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ فرقنا بكم البحر ياد كاغ وقت چه پتاسو میں دریاب سیری کو پا دریاب کی میں در تلار جوڑے کری دا بنی اسرائیل تخرے پاک ہوئی وأغرقنا آل فرعون أو فرعون من سرد آل فكي غرق أو تاسو دا درياب بغارة والاروي وأنتم تنظرون أو تاسو تماشكو تيرا جمع ما بيدي وكنا تيرا بنظيري تقنار گناہ خدا کا ممبرانو دا چچا کینو لے دا او بیا میں یو خیرم دا خلے نہ ہوتے سمی ویلی اس ندی ممبران خدا امرکا یرے گئی ماں چاچے کینو لے وا تاسو بدا دا قومی سملے ممبران کتپا پیجارو کی بناستو مخکشو او رست بے بورڈ لگی دلو ایم اینے او سو دشپیش پی آغا بورڈونا لرکل دا ایم اینے تو جدونیم سوا ممبرانو یو لغاری ور تخدای پاک موسیٰ جوڑ کرو او دا سٹونے پی ہوا لیوان کنا ورمی گونه اولا مات اس عزیزانو اعتصاب بکی دویوی چه منگ با اعتصاب کن اعتصاب بچنگا کوئی اعتصاب بدا سے کوئے چھے دا بینظیر دا حکومت در اس مخ کی دا ارچا دا جون حالات بگو رہی چھے تا سرا سمرا پیسے وی ستا سمرا جیدادو او دا غید حکومت نپس تا سا حالت اعتصاب بدسی کو بیا با اعتصاب دا اغا ممبرانم کوئے چه کمو ممبرانو لدی قوم ووٹو نور کری دی او یو ممبر بیا پا دونیم کروڑا روپای باندے خرچ شوئے
پدوانیم کروڑا یو یو ممبر خرشنه سم دا گوندل و غویان اعتصاب دا دویو کن اعتصاب دا دی مکاوی چی چرتا مرمره پلارمره رونی سی او دا غدا سورتا وی نا دا اعتصاب شنو دی نا دا اعتصاب شنو دی نا اعتصاب بدا آغا چا کوای چی چا کابل تا دا مال دا سپلایو پرمٹی آغستی دی لعنت شا او بیا لعنت شا او بیا لعنت شا چه دا کابل مسلمانان پا اور ولار دی پا اور کباب شو او دا پاکستان مسلمانانو اغا پرمٹی پا کرولین رو پوخر سکڑی دی وغیت پی راشن سپلائی کردی احتساب دا اغا خلقو بم کردی دا دا اعتصاب تکی ارچا کرے دے پاکستان چی سو وقت کی گومت ران شوے دے ارچا ویلی دے با اعتشاب کوم جو با اعتشاب کوم اعتشاب بکوم آچی خلا ڈیوہ ڈیوہ کئی اعتشابو ننشی کوئی غلب دا غل اعتصاب سندو اعتصاب خوب آغا بادشاہ کئی چی کم بادشاہ دا عمر ابن عبدالعزیز گوندیوی چا غوندی کم بادشاہ د عمر ابن عبدالعزیز غوندی وی بیمار و خلق پختن لورل نو جامع خیرنی چی جامع خیرنی وی نو اکور والا اتوی چی دا جامع خود دا خیرنی دی نو کور والا ورتوی چی پا خدای می دی قسمی که بلا جوڑایشتن و چوالا بدل او ده بادشاہ امیر المومنین دی ویلی بلا جوڑایشتن و بر تجامی سا بدلی اعتصاب خوب عمر ابن عبدالعزیز گوندی کئی زمان عزیزان دا عمر ابن عبدالعزیز دے چی بیائی جنازہ اچھا تکڑا او پا لحد دا پاس ایک ایخوا نو یو اوریز راغ لد آسمان نا پا دی سینہ ور ترا چیٹا شوا او بیا لار پا دی سینہ ور تا یو کاغذ کے کاغذ چی خلق ہو کتا نو پا غیلی کلیو چی بسم اللہ الرحمن الرحیم امان من اللہ لے عمر ابن عبدالعزیز عمر ابن عبدالعزیز تا دا خخیدون مخ کی نجات شو اعتصاب خوبا امیر رالمومنین عمر ابن عبدالعزیز گوندی کئی اعتصاب خوبا دا ابو بکر صدیق گوندی کئی غلب دا غل اعتصاب سکئی خبرہ دا کئی اس غلب دا غل اعتصاب کرے اعتصاب خوب ابو بکر گوندے کئی چی بیعت تیو شو چا وقت کیا ہو امیر المومنین شو مازیگر سادر پوگا چولی دیو کور تروان بازار تروان دے نو عمر فاروق پو مخورا و این یا امیر المومنین چر تزی ویزم دا سادر خرسو ما او چی کور لگوڑا موڑا راوڑا ما نو بیا بنور کار شروع کو وی دا سکے تو طول ملک امیر المومنین شوی ویلو چی کور کی می سشتا نا کور سشتا نا اعتصاب پا پاکستان کے دا اعتصابو کئی چی یو یو وزیر لپا بنگلہ سمرہ سمرہ دولت لگے دلے پا کور کی خر نو راشا چی پسادر کی اغدا پارکمی بنگلے جوڑی شوی دی اعتصاب بدا دویم کوئی خر نو خر
ابو بکر صدیق ورته وای چې والله که سشتم ورازا ابو عبیده ته راوستو ابو عبیده ته وای چې د ابو بکر صدیق کور ته به د سړی په سر پاو اورزی څومره پاو اورو وی خج وی دو جوڑی جامع ورکا یو جوڑا اوڑی کدا غستو یو جوڑا جمی کدا غستو یو ولا اوخا ورکا چی ملمه راشی دی اوخی پای با پا ملمه مخوری او پخپلا بمسکی یو ولا سادر ورکا د بیت المال نه دا پنځه سیزونه ابو بکر ته ملو شو پاوړه به د سړي په سر راغله هغه ورځ د یو امینې د لور واده شوی د لور واده لس لکه روپۍ د یو ټایم د روټۍ خرچو په انټر کانټیننټل لس لکه نو ما ته چا وی مال ډېر بد خو ځکه نه دي شوي چې هغه سره لس اربه روپۍ شته نو که لس لکه یو لږ ولي نو څه چلو راشه دا د سوټمارې زامن وګوره چا سره لس انینی شته او چې واده پکې راپېښ شي ته د هغې هغه ډمتوب وګوره دا غریبان وای د خدای په یو تبه مړه کړه ته د غریبو د واده حال وګوره دا زړې پوسکۍ چې پکې رواني په لاره به دغه دغه کوي په شرمونو پټ شئ په شرمونو نو زه به مالدار سړی څه ګرموم چې د غریبو دا حال که ته ما نه تپوس وکړې چې تا راشئ وګوره درې زامن مې واده کړي که چا رانه نوړی خوړلي نو نوړی یو سړی راته وی ابل کال زما د زوی واده ویل مونږ ته خدای ونه ویلې نو ما ستا روټۍ چېرې خوړلې ده ویلې نه ما نو په ما دې د مور حق وسه ځه روک شه دا کوم کلي کې چې زه اوسېږم پنځوس کاله زما دې جومات کې وشو زه دروغ خبرې نه کوم پنځوس کاله دا جماعت نه غیر چاپیر چې څومره محله ده دا یو یو رونی سه یو قرآن ولا ورکوي چې دې ملا ستاسو په کور کې شنې چیز کلي دي اوري بیا دا ټوله ماله شنې دا ما سره جوخ کلي دي ورسره مې مړي دي ژوندي دي تعلقات دي دوی د قرآن ورکوي چې د ستاسو په ځای کې روټۍ خوړلې مڼی له درغلې ژوندي له درغلې دا یو پکې ناستم دی پاسه لکه مذکر استاد تا ته وایم اخوا وګوره دا وګوره څلوېښت کالو زما یار مولانا صاحب ستا په کور کې ما اوبه څکلي زه چې څه وایم هغه د ایمان په رڼا وایم او د ایمان په زور یې وایم په ما د چا حق نشته زه د مړي ژوندي اډو قائل نه بالکل زما په نیز مړی ژوندی یو بدعت عظیم درې زامن مې واده کړي که به مې کارډ چاپ کړی زه به مسلمان نه که به مې چاله کارډ ورکړي که به مې چاله ویلي چې واده لا راشه نه بس کلي ته تللي یو نکام تړلی دی او د ښځو کړت پړتم کړي دي او بس را روان شو واده وشو د مولانا صدیق وای دا ولي ولي لونه مې واده کړی دي راشي وګور
لور می ودوله دلتا دی مولانا تا پتا اسړو ته می وی چې ټټ سر بر روان یی ټټ سر کوم استاسو سرونه او چتوري دا ورانم بوتلنو دا ګیره بکاله لاندې بګوره یو راځي قسم په خدای چې می ورته ځو کته ټول داسې را روان دلته خو تاسو ټول په ګډېدو ځئ چې کنه جنج کې چې روان یی خزم ګډېږي سړیم ګډېږي الکان د ډمې زامن چې دي غم پکې ګډېږي لای چې لارې ته خېجې داد د حرامو نطفه پیدا د مخې ګډېږي ټول ټټ سر بر روان زما لور د بی بی فاطمې نه لویه وه ستا لور له چې په ګډا خلق را روانې دا د بی بی فاطمې نه لویه وه د بی بی فاطمې خو نوی جامع ام نوی بی بی فاطمه له خو د چیرو د وشغنو شړای ور په سر کړی و چې دا ستا بنارسای ده چې کالی نو نو د کجورو د پانو کړای جوړ کړو په غوګونو کې ورته واچو د کجورو د پانو کړای په بچیا دا ستا د واه کالی دی او کیناستو نکای پیغمبر په خپل او تړل نن ستاسو لونه د بی بی فاطمه نه لوی نن د مولیانو د لور واده ای کاډونه تقسیمه ای د مولیانو که خدای دا ټول په یو ناره کی نن خلوی اسلام ته اور زمونږ د لاسه لګېدلې زمونږ د لاسه جلسه به وکړو چې اله اسلام په خطره کې دی اله اسلام په خطره کې دی څوک به اولیا نه مني سوک یا رسول الله نه منی سوک څه چل کوي سوک څه چل کوي او اسلام په خطره کې دی او په دې اسلام په خطره کې نه دی چې زومبای زومبای بکیږي او واده ته روان یو صاحب یو وای دل کې په پول جل اٹھے جگر کی آگ سے دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے نن اسلام تا اور اب زمونگ دلا سا لگے دے قسم پخدے دے قدر تٹو زمونگ دلا سا